دا د انګیره بوغ د وشای اس اندازه مې لګاوله چې ګوره دا کې دا یستر پټای دی مو په خیال دوا کانالو وی څومره بد کې دا بیټا یو دا یو دوا درې څلور پنځه شپږ اووه اته نه لس یولس من لس یولس بیټي خالی انګیر دی په دا کې غونډ دا غونډې کور کړی دی انګیره بندې نو بهرحال دغه پوره دا ویډیو بیا زه چرته اپلوډ کوم فلحال مې ستا پرایویټ جوړه کړله بټ آی هاو ټو شو لیټل بیټ لک انسایډ دا د اویاما توچیګي بودو بودو په جاپانی ژبه کې انګیر ته وایي د بودو سټریټ ویډیو مې سره جوړه کړله امید لاره چې تاسو هم خپل انګیر په دغه طریقه باندې ستر کړئ